مراوغه اصول د خانقاهونو دي. خواکه هغه په دې وخت کې د ملک جمهوري سیاست ته، خواکه هغه د کافر خلاف ټوپک او کوتک دی. نو دې ټولو ته چې وګورې د دې رهنمایي به دولمه اوس وایي د دې مشري به دولمه اوس وایي. او بیا که بیا سوچ کوي په ټوله دنیا سوچ کوي نو د سپینې ماڼۍ نه یې راواخله، د خپل کلي کونسلر ته راورسه چې هغه د سیکولر په نوم وي، ابره د ټول سیستم مخالف. اب کله هم تالا په دنیا کې د مذهب د عقیدې د دې کلم د تحفظ لاره تاله خپله ده کي تاله چې لاره خپلی اب تاله د مدرسې د عالم و د طالب او د دې خلق دعوه پکې. اوس دا انسان الله تبارک و تعالی په کومه پایا پیدا کړې دې ته سوچ کوي بس پرې ته ختمو. او دا انسان په اصلیت کې داسې دا انسان څه شی دی؟ انسان علامه افغاني صاحب وایي د خدای نه وروستو په کائناتو کې مجازي خالق به انسان. هغه ډېر ښه تعریف سره وایي لکه الله تبارک و تعالی انسان په داسې یو پایه پیدا کړ چې د دنیا د ټولو دنیا د آبادۍ تعلق د انسان سره و. چې الله کله د انسان د ختمولو فیصله وکړه چې بس انسان ختمو بیا به نه غرونه نه به سمندرې وي نه به اسمانونه وي نه به بیت الله وي نه به مساجد وي ایس به نه وي، الله به دا ټول مټاوي دا ټول به ختم. الله پاک د دې ټولو کائناتو بقا د انسان د وجود سره تړلې ده. نو دا به څه قدر وي؟ دا به څه مقام وي؟ اوس دا انسان دا د الله په نایب دی. نو الله د ځان نه وروستو قوت انسان ته ورکړ. الله چې څه کوي هغه انسان نه شي کولی، انسان چې څه کوي هغه فرشته نه شي کولی. فرشته پته دی د انسان د کردارو د انسان د مختارو د انسان د ایجاداتو د حاصله ده. هغه په یو امر تکویني کې لګیا ده چې الله ورته وایي دا کار وکړه بس عقل کوي، د هغې نه ماورا د دنیا په نظام کې د هغه هېڅ دخل نشته. فکر انسان دخل اوس دا انسان چې الله په دومره لویه مرتبه پیدا کړي
او لوی مقام باندې پیدا کړ نو الله تبارک و تعالی انسان ته انتخاب د اسماني شریعت چې تا په دنیا کې د هغه نظام دلاندې کم نظام چې تعالی زدر کړو نو د انسان مالک حقیقی الله دی د انسان حاکم اعلا الله دی اوس په دا انسان دا الله په دو مرتبو اعلا تسلیموي یو به حاکم اعلا بني یو به خپل مالک بني نو دا انسان به اله دقه پای ته او د هغه پای نتیجه څه ده خبرې ته فکر کوئ د هغه پای نتیجه به شي چې دا انسان الله خپل حاکم اعلی ومني او دا انسان خپل الله مالک ومني نو بیا به د انسان ته الله پا پس دا مرنا یو مقام ورکی او اب اللہ باقانی سے ہوئی اللہ باقانی سے ہم دیر روی شخصیت دار چار سڑیو دا ترنزو دید حافظان و خبر کولی چی دونہ وقتی حفظ کرے دونہ وقتی کرے باقام زب خان بولی سے دوئے میں چیز دا آغم قولوے بنو رہے دغه مثال نشتا الله دا باندې صاحب وی چې ما حفظ د قران نه دی کړو زه حافظ د قران یم معنی وی دو انعامات یو ما ته ملو یو زما کلاس ملو احمد ری لاهوری ته ملو چې هغه ته په کشف القبور کې ده او ما نه قران خدای ته مې چې زکه چولیو ما په قران د حفظ کوشش نه کړی او الف نو الناس پورې ما نه قران ټول دی دا الله وسره او ما د شیخ حسن جان صاحب نه په خپل درس کې اورېدلې هغه وایي چې خلک وایي چې علامه افغاني صاحب په ایشیا کې لوی عالم وو وایي زما د مطالعې او زما د سود مطابق د هغه د مقابلې عالم په زمانه کې نه و دا لیکتحریر ما هغه نه په درس کې راولېدی وایي زما د سود مطابق چې ما د مقابلې عالم نه دی لیدلی ای به خو ما نه دی لیدلی اوایي چې انسان په دې مرتبه اخیرت تا منتقل شی نو اللہ پاک با دے انسان سر اخپل خدای نوی اور تبوائی چی پا ما زوال نشتا اس پتاو نشتا تر سوچ زیم بتائی او دومره کوم تکلیف هم نشته چې ستا په غاښ کې میله ماته شي او د خولې نه وي تکلیف هم ختم شي او زه چې سوای مخې ته راځي زه چې سوای مخې ته راځي او یې کیسې مختصر داره الله وایي چې ته زما نه منه اوس ته وایه نو ستا منه د دین او په لویه مرتبه باندې د دین او په لویه مرتبه الله ورته وای چې زما تعلق وخت منلې یو متناهي چې منلې او زما دې منلې اوس غیر متناهي به ستا منم چې ته سوای زما کو زړه ته نه ته تاو الله ما سره وای دین او لویه مرتبه ته ته بل سمې لاوس دا مرتبه خدا به ملاوی کی پسکی دا بچا سے ملاوی دا به عمران خان سره دا غشنه تم ته تللی دا مرتبه شمن یار خان سره وای دا
دابرتاب خان سره خپکه گئی ما خلق و نرب ایر شده زین از آن اقاغذی رو ربو را دیر جو کرده قسم پا خدای سکی پا اسلام و پا دین کری دا شرابیان و سره نیستا دا بلغازان و سره نیستا دا بیدین و سره نیستا دا بیحیا و سره نیستا سکی دی دا اللہ سره دی ارس اللہ سره دی منگل زندگی اللہ را کرے دی منگل صحت اللہ را کرے دی منگل بچی اللہ را کرے دی ارس اللہ را کرے دی منگل ایس روک سر را کولے دی اس دا اللہ قبر اکو اللہ مالک ہم دے و خالق ہم دے و رازق ہم دے اس دا انسان دا اللہ مالکی حقیقی حاکم حقیقی منی نو دا انسان تزمک نائم دا اللہ دے نو دا یاد ساتے اما خبر تبی کرو کلچ مسلمان تخور ملوش ہر عبادات دا خپل موقع سر فرض کی گی عبادات دا غیر شرائط و مقام نو فرض کی خبر تخفی کرو گے پتی بس کون سار گل مو مولی نکو دے وقتی وقتی ندی دا سار دا صبح صادق میں یو انسان مخی مرش صبح صادق راو خط او مرش لا پدن ور ندی را خطل او مرش خلا دا ارادہ وچی دا مرش کون دا دی مرش پی دیا بدل سکر لا قزانه دی دی وخت کی لا دی موجود دی وخت تیر شو بیا په دستا ولی نشتا وخت لا داخل دی وخت دنا تیر نه دی یو انسان باندې وخت داخل شوی نه دی عبادت نشتا خو که وقت داخل شو عبادت رو نکل علماء ناستی قصدن عمدن چی سڑی مرس پریج دی ردی لکی دیشتا اور ایک پارا سا نا دیش جہنم دی اوی در منو شل آغا مرس چی پتا قضا کنش نا غی قضا را او کفات شنو بے پی دیا ردی خبرت سوچ کوئے داغی او دا انسان دی بیاوی ولا تقنطو من رحمت اللہ نو میں دکھی گبا تو دو باس اللہ دو جارا قضا رونا اللہ بے امن خضور در کینچی کو دے ولی نسکر جنرے مجھ تو مسلمان ہی ہوتے ماما بہرحال روجہ نشتا رہا لگا زکاة نشتا چمال نشتا زکاة نشتا زکاة مانشتا فلانی حول نشتا لکان ننیتے زکاة نشتا مال نشتا حج نشتا مال شتا حج اجازت نشتا بیا حج نشتا خدا سرم بس بس چه اللہ دا ملز دا وقت تا بس پا وقت دا ملز تا بس کئی پا وقت دا سکار تا بس کئی دا حج تا بس کئی دا روجی تا بس کئی نو پا دے قرآن کی جدا لے نظام پروت تے چه مسلمان سر ملک او قضائی تو دا نظام تا بود بنا کئی سا خبر آنے اوپا بیشی آپ بینے کئی دا نظام تا بود بسنگا لکھی رو را کم ملک نہیں تا بود را مکم و کرمکی پیغمبر خدا ہو اللہ حدودات و نظام نا نازل ہو
په جنگ وو تورات نه نازلېده. کله چې اقتدار میلاو شو نو تورات یې ورته ورکړه. کله چې مدینه منوره کې حکومت اوسي نظام واله چلای پاکستان وجود ته راغی. قاضیان کېناستل. جبلان مسلمانان دي، قاضیان مسلمانان دي، پارلمنت ممبران مسلمانان دي، قوم مسلمان دی، هر انسان د مسلمانۍ ټیکهدار دی. ویل چې داسې فیصله کوله مونږ سرکاری تو کیا یو سړی سړی را جامې وبسي لاندې نه لهړ کی د پاسه په ټوپۍ په سر کې وسونه خوند کوي هلکه دوس د ما خوند ورته کې سره په ټوپۍ چکې د توتیانو والا تواب چې خدای په قهر اختکه پرتو کې د نوې شو شو په باندې خوشالي او په دې نه پوهېږي د سیاست نه نه بلد نه خبره د هغې دغه دغه سیستم نو دا ټول د مسلمانۍ دعوه لري او بیا نظام د مصطفی نه لري عبادات دو بنیادی شدون آئی لکه منز پا ذات کم فرض عین دی پا عمل کم فرض عین دی نظام دا خدای پا ذات کم فرض عین دی پا عمل کم فرض کم فرض عین جنازه پا ذات کم فرض عین دی پا عمل کم فرض کم فرض نظام دا خدای پا مسلمانان دا سی فرض عین دے پا ذات سنگ دا مرز فرض عین تا دا اللہ پا حاکم الاعلا بنی ستا پارلمنت عرش معلا دے دا آغ زین چکم مسود رازی پا آغ مسودی تا با عمل جامع مسلمان حکمران ورکی پیغمبر اللہ طرف اچل حدودات کی اچھا در ترمیم حق نستا نہ پیغمبر ترمیم کرے نہ خلفاء راشدین ترمیم کرے نہ میں مجتہدین ترمیم کرے نہ دا وقت خلفاء ترمیم کرے بیا حیران دا چې د مسلمانانو حکمرانان د خدای په حدوداتو کې ترمیمات په کوم انداز کوي ولې د خدای نظام کې ترمیم نشته چې انسان ځان د الله پاک نائب تسلیمائی بیا به دې په مخ د ځمکه الله پاک خپل حاکم اعلی تسلیمائی او دا غور پر شوی مسلمان دا دا عملی جامع دا کم قاضی که پر چار سنه که ناسته دا کم ششنگت چه ناسته ستاچه دا کم پر سپریم کورت که قاضی رقوزا ناسته ستا پر های کورت که چه کم قاضی ناسته دے با دا شریعت مطابق دا قرآن پر مسلمانه راول قانون با دا فیصله کئی دا تکل هم دا نرمی کاری دا قانون دا فیصلی که آزت ناسته
تازیرات هند اوس دا تازیرات پاکستان چې ورته وایي دا تازیرات هند دي دا په 1864 کې لاډمی کال د هند پارلمنت نه پاس کړی دی نن ورځ پورې ستا په من هغه بسل دی انسان په دغه بنیاد الله پیدا کړی دی چې په دې دې وخت تیر کړي دا الله پاک په اعلی مرتبه پیدا کړی دی او کله چې دې د دې نه حق شو او دې مات کړو بیا الله پاک د خنزیر او د سپي نه دا بدتر ذلیل پیدا کړی دی د دغه مخ د ځمکه د خنزیر او د سپي نه بدتر نشته دا ټول د ترین مخلوق دی بیا الله دې موږ په اعلی مقام باندې چې الله کوم انتخاب کړی دی الله ستاسو دا ناسته په خپل دربار کې قبول و منظور کی زرونو مولوی صاحب ټول مې کرامو ډېر بهترین تقاریر وکړل او ستاسو ذهن کې به ډېر خبر اغلی وي چیرې د زمنګ معاشر کې او موږ د پاره سمره اهمیت دی او د دین سره زمنګ د بچو خطر بیت دانن وخت کې سمره اشد ضرورت دی د دې خبرو نو الحمدلله موږ ستاسو په دې علاقه کې ستاسو په دې جماعت کې چې موږ
نو منگا پا دی مدرسه کی حدو لیلہ دا کی نظام امستا سکانتن کی چی منگ سر اولا